السلام علیکم زما د چینل خوږو دوستانو سابرس انګلیش هاف چینل ته راغلاست ته وایم نن ورځ موږ بیا د سپیشل کنورسیشن ته ځانګړې کړې ده د کنورسیشن موضوع ده پارانوید نو مخکې له دې چې کنورسیشن وګورو نو کنورسیشن نه مخکې دوه لغات تشریح کوو چې یو پارانوید دی او بل کاشس پارانوید هغه چاته ویل کېږي چې هغه همیشه په شاخ کې وي وسوسه کې وي یعنې وهم ولري دا رقم شخص ته پارانوید ویلی کېږي نو لکه زه مثال کې جوړوم don't be paranoid no one is trying to hurt you یا don't be paranoid no one student hurts you نو دا رقم ته مقصد لري چې تاسې ته دې هغه مه کوه وسوسې یا وهم مه کوه بېزي یا شک مه کوه هېڅوک ته دا هغه نه درسوي نقصان نه درسوي یا هېڅ شاګرد ته نه نفرت نه کوي بل کاشس چې دی دغه ډېر احتیاط کوونکی شخص ته ویلی کېږي چې په هر چیز کې احتیاط کوي لکه she always cautious when driving in the bad weather نو دا رقم ته مثالونه موږ تاسو پکې جوړولی شو نو اوس هر څو کنورسیشن وګورو د کنورسیشن نه وروسته بیا چې کوم idioms وي یا phrases وي یا typical words وي نو دا بیا تشریح کوو قدم په قدم نو تر اخره موږ سره پاتې شئ ویډیو موږ سره تعقیب کړئ تر څو په دغه درس نه پوه شئ Dan, dude, you have to come over to my house right now. Is everything okay? Just get over here. Come in! Quickly! So, since when is your house a bank? What do you mean? I mean, what's up with the 4 locks and iron bars on your windows? Security, Dan! Security! You can never be too safe, you know. A lot of sickos out there. Just the other day, they caught that peeping Tom red-handed. Had a high-powered telescope and binoculars by his window. What's the matter with you? Why are you acting all paranoid? Paranoid? I'm not paranoid! I'm cautious! You see, Dan, we have to be on guard at all times. People just invade your privacy as if they knew you. Telemarketers, solicitors, even your bank. They have way too much information. I like to keep everything on a need-to-know basis. Okay. Well, what did you want to see me about? You're being watched! Be careful, Dan. Be careful. په کنورسیشن کې موږ تاسو واورېده یو لغات په معنا د سیکوس سیکوس دا اصلا کې لکه سیک یعنې هغه چاته ویل کېږي چې هغه داسې منټلي ولري پرابلم ولري مشکل ولري نو دې ته سیکوس ویل کېږي یعنې بل هغه چاته هم ویل کېږي چې لږ داسې ویرېږي غونډه پلاک ورسره وي اصلي معنا یې دا شوې ده چې هغه چاته ویل کېږي چې هغه منټلي ناروغ وي او د بل چا دپاره مضر هم تمامېدای شي بله موږ چې کومه لغات ورکې ولیدو هغه په دې کنورسیشن کې کوم لغات و هغه ویر اصلا کې هغه چاته ویل کېږي چې هغه یعنې د جاسوس په شکل فعالیتونه په مخ یوسي پرته د چا نه له دې چې اجازات نه واخلي یعنې هغه وکړي یا په خبر کې چې زه دغه کار کوم نو بدون د اجازې یا د یو چا فعالیتونه یو د چا په کورونو کې چې مداخله کوي دې ته ویر ویلی کېږي لکه a man was arrested for being aware after spying on his neighbors through the window نو دا رقم د مثالونه کې جوړوو چې لکه اوس دغه سړی د خپل د ګاونډیانو د کړکیو نه د جاسوسۍ په توګه استفاده کوله نو پولیسو ونیو بل کلمات چې موږ په کنورسیشن کې وروده هغه سولیسیټر چې دی دا په درېیمه معنا سره راځي لکه سوالګر یا حقوقي وکیل مشاور
او بله معنا یې هغه چاته ویل کېږي چې هغه کور په کور سودا خرڅوي. موږ تر څو هر یوه کې مثال جوړوو لکه Luke worked as solicitor for company and sold home security system. او بله معنا یې که ترجمه کې مثال کې جوړوو نو داسې به ووایو چې the solicitor will represent you in a court next week. او بل مثال چې کې جوړوو چې هغه مقصد د سوالګر ته راجع وي نو هغه به داسې ووایو چې she was arrested for soliciting on the street. نو درې معنا سره وکړولی شو لکه سوالګر حکیم وګم مشاور بل هغه څوک چې هغه سوداګري کوي کور په کور ګرځي یعنی a person who sells something door by door نو دې ته هم ویلی کېږي. او بل یوه دوه درې پرایزز دي په دغه کنورسیشن کې چې هغه ورنی چې دا catch red handed دې معنی چې دی مقصد چې دی د دې مقصد دا دی لکه موږ تاسې یې چې پلانی سړی په رشوت یا په قتل یا په بل داسې ناوړه جرم دی بالفعل ونیو یعنی یا په عین حال کې ونیو نو دا کلمه د انګلیسي کې دې ته red color phrase ویلی کېږي. نو موږ یې په مثال کې داسې جوړوو چې she was caught red-handed stealing money from the cash register. نو دا یو مثال و. بل مثال کې که موږ شو داسې به ووایو he was caught red-handed stealing money from the cash register. The police caught only red-handed. بل مثال دی when stealer was breaking the lock the watchman caught him red-handed. یعنی کله چې مقصد د هغه چې پلک متولو نو چوکیدار چې کوم هغه یعنی بالفعل یې ونیو په عین وخت کې یې ونیو. بل ارڅو یو بل فرض دی just get over there د just کلمه کوم سره ذکر کوي کنه ذکر کوي خو د اصلي پرس چې دی get over there چې دی د بیړې حالت یې استعمالیږي چې مقصد صرف هلته ځان ورسوه یا صرف دلته ځان راورسوه نو د دې په خاطر استعمالیږي. لکه زه یم چې my friend was waiting for me I just got over there. همداشانته یو بل فریز دی چې هغه مقصد بل مثال در کې جوړ کړم we don't have so much time just get over there and start the meeting. But یوه فریز دی you can never be too safe and د دې مطلب چې دی you can never be too safe یعنی ته هیڅ کله خوندي پاتې کېدای نشئ خو دلته بیا داسې جمله ورته ذکر کوي لکه اکثره وخت یې دغه میندې خپلو ماشومانو ته یې چې تاسې د پردیو نااشنا خلکو سره هغه مه کوئ صحبتونه مه کوئ don't talk with strange people. نو ماشومې په ځواب کې وایي why not what's the reason why I don't talk with the strange people. In this case, the mother says you can never be too safe. یعنی ته بیا داسې پردی خلکو سره چې خبرې کوي نو خوندي پاتې کېدای نشي شاید چې مشکل درته جوړ کړي. بل فرض چې دی you are underneath two bases. د دې فرض مطلب دا دی چې که چېرې ته وغواړې چې نور معلومات ترلاسه کړې نو درته ویلی شم خو غوښتل یا ویلی مقصد ځان نه خوښوم یا نه یې غواړم نو دا د په معنا سره کارولی کېږي you are on underneath two bases. نو که چېرې ته وغواړې چې نور معلومات وغواړې نور معلومات نه ځان پوهوې نو راته ووایې چې نور معلومات به م درکړم. نو زموږ د سپیشل کنورسیشن پروګرام یا لړۍ نن همدومره وه. کمنټونه پرېږدئ که څه مشکل وي په درس کې څوک سم پوه شوي نه وئ نو زه بیا هغو ته په کمنټ کې ځوابونه ورکوم. نو نن د روژې اوله ورځ ده باید خوب ښه
زیاته وي نو مننه ژوندی دې وای خوشحاله اوسئ د موږ چینل سره سبسکرایب کړئ کور مو ښه اوسئ